السلام علیکم ویلکم ټو کورس سلیکټ زم تاسو انسټرکټر محمد علي څنګه تاسو ته پته ده موږ د کورل ډرا سیریز شروع کړی دی نن موږ ان شاء الله په سټار او along with that په سپایرل ټول باندې موږ خبره کوو چې د دې په هیلپ سره یعنی د سټار او د سپایرل ټول په هیلپ سره موږ ډېر ښکلي ډیزاینونه سازولی شو په کورل ډرا کې سم ټایم وی یوز اټ صحیح شو چې زه ورغلم ګوره ما کورل ډرا کولاو کړل هیر یو کین سی موږ سره که تاسو راشئ په دې ټول بار کې دې ځای نه د الیپس ټول د لاندې موږ سره موږ پولیګان باندې ډسکشن کړی ویری امپورټنټ ډسکشن موږ ډېر ښایسته ویډیو وجي هغې نه علاوه موږ سره سټار دی نو که وګوره که تاسو په سټار کلیک وکړئ نو تاسو داسې مطلب یو سموتلی ښایسته طریقې سره داسې سټار سازولی شئ صحیح شو جي مطلب یو زبردست طریقې سره تاسو ته که د سټار ضرورت وي نو تا نه دي پکار چې ته مینولي سټار جوړ کړې یا د پرنټ ټول د لارې جوړ کړې یا د بل کوم د شیپ ټول د لارې سټار جوړ کړې نه ته راشه دلته په سټار کلیک وکړو د دې ځای نه سټار راواله سټار جوړ کړه صحیح شو ګوره زه چې په سټار کلیک وکړم د سټار څه پراپرټي راځي پیره دې ده کې دا خو سمپل سټار دی مطلب سمپل سټار دی بیا دې کې دا کمپلیکس سټار دی ګوره زه که په کمپلیکس سټار کلیک وکړم او دلته راشم ګوره ما سټار ټول راواغستو او په کمپلیکس سټار مې کلیک وکړو نو ګوره ما سره داسې کمپلیکس شکل کې ګوره داسې ګوره په دې مې کلیک وکړو داسې اوس ګوره موږ سره داسې کمپلیکس شکل کې راځي په دې چې زه کله کلیک کوم دا مطلب دا زموږ دیټ از کال کمپلیکس سټار نو د دې په هیلپ سره ته داسې څه کولی شې کمپلیکس سټار سازولی شې که دلې څه فل کلر ورکړې هغه پکې هم ته کولی شې ایون دا څنګه چې موږ په پولیګان کې ویلي شیپ ټول ته دا کنورټ کوو دې ځای نه هغه ته پکې فردر هغه چینجز پکې کسټمایزیشن ایز یو وش مطابق ته کولی شي صحیح شو جي نو موږ څه ویل چې کله ته سټار ټول راوالې دا پکې موږ سره څه کمپلیکس سټار دی پکې یو خو دا سمپل سټار دی مطلب دا موږ سره داسې سمپل سټار دی پکې موږ سره کمپلیکس سټار دی ما سپوز که سمپل سټار راواغوست د دې 5 کارنر دی زه سپوز که دا زه غواړم چې یاره دا زه زیات کړم د دې ځای نه زه زیاتولی شم اوس ګوره ما څه به ډېر راځي دا ما داسې کلیک وکړو دې ځای نه ما زیات کړو تاسو د دې ځای نه څه کولی شئ هغه انکریز کولی ډیکریز کولی شي سټار مې راواغوست جي او دې ځای نه ګوره ما د مخکې نه زیات کړل صحیح شو جي اوس ګوره که زه راځم ما سره به څه راځي ما سره به مطلب ډېر به مطلب د دې چې کوم دا پوینټس دي دا کارنر دي دا ما سره ډېر راځي صحیح شو جي اوس ګورئ ها زما د دې ځای نه دا یو سټار مې دا صرف راواغوست په دې کې زه فردر ضرور لږې نورې څه خبرې کول غواړم ګوره که تاسو دلته راشئ دې ځای کې د دې تاسو څه کولی شئ دا شارپنس مطلب ته چېرته دا انورډ لږ نور هم راشي نو دې ځای نه دا به څه کړي دا به لږ ډېر کړي داسې دا به څه کړي دا به لږ ډېر کړي ته چې دا ډېر کړي انورډ به ډېر راشي اسانه طریقه دا ده چې شیپ ټول ته یې واړوه دغې داسې انټر کا مطلب انورډ یې ډریګ کا نو دا هم یو ته داسې هم کولی شي او ته د کمانډ د لارې هم کولی شي چې ته کله دلته کلیک وکړو د دې ځای نه ته څه کولی شي دا زیاتولی شي هغې نه علاوه دا یې آوټلاین دی او دا یو څو پیچر دی یو څو پوینټونو دا موږ څه مطلب په څه کې یوز کېږي که چېرته تاسو سټار ټول یوز کوئ یعنې سټار کمانډ یوز کوئ د دې ځای نه یو کین گو فار اټ هغې نه علاوه بیا موږ سره دی بل دا سپایرل ټول دی نو ګوره سپایرل ټول څه ته وایي سپایرل ټول موږ سره داسې یو مطلب داسې ریولوشن شانته داسې ډیزاینونه سازي اوس ګوره دې ځای نه ما څه دا یو ډیزاین داسې ساز کړو نو که چېرته تاسو ته داسې ډیزاینونه پکار وي سو یو کین گو فار اټ هغه ته سازولی شي تاله نه دي پکار چېرته ته مینولي ساز کړې د بل آنلاین کوم ځای نه راوالې نو په کورډرا کې موږ سره دا پري اپ کاسټ ملاویږي اوس ګوره د دې چې کوم دا سرکل دی دا ډېر زیات دی ځکه چې د دې ځای نه د دې دا لیمټ موږ زیات کړی دا سپایرل ریولوشن موږ ډېر کړي دي سپوز که دا ما داسې کم وکړو سپوز ما 5 ته راوست 4 ته مې راوست اوس به ګوره ما څه داسې کم راځي سو یو کین گو فار د دې ځای نه دا ته کمولی زیاتولی شي سپوز که ما 2 کو یا مې 3 کو اوس ګوره ما څه به داسې راځي که ما لږ زیات کو سپوز بیا به زه دا ریولوشن ما څه ګوره ما څه به داسې ډېر راځي صحیح شولو ګوره دا موږ سره مطلب سیمټریکل سپیرل دی او په دې که زه کلیک کوم دا لوګرامټک سپیرل دی صحیح شولو نو زه ګوره دا بس ما څه مطلب داسې الټه سایډه داسې راځي صحیح شو نو سو یو کین گو فار اټ دا تاسو داسې یوز کولی شي صحیح شو اوس ګوره ها که زه دلته راشم سپوز دا ټول ما راواغست او دلته ما داسې کلیک وکړو دې چې کوم دا سنټرل پوینټ دا مې لږ داسې رابار کړو دا مې لږ داسې کړو کنټرول آر مې کړو د په هیلپ سره زه داسې یو ښکلی ډیزاین هم سازولی شم زه ګوره لږ کنټرول زیډ شوم او دا ځای ما لږ داسې رازوم کړو سو تاسو لیدلی شئ ګوره موږ سره څه څومره ښایسته طریقې سره یو ښکلی ډیزاین هم ساز شوی دی هغې نه علاوه که زه دا شفټ F4 کړم نو تاسو ګوره که دا ټول راوالې د دې ځای نه دا از ا پیج بارډر هم یوز کولی شي یعنې ګوره دا زه څه کولی شم از ا پیج بارډر هم یوز کولی شم سپوز دې نه ما دې طرف ته داسې کاپي واخیسته داسې څنګه کو کاپي مې داسې واخیسته کنټرول سره مې داسې کاپي واخیسته صحیح شولو او دا دواړه مې داسې سلیکټ کړل او دې نه مې داسې کنټرول سره داسې کاپي واخیسته او دا مې کنټرول آر سره داسې ریپیټ کړو نو ګوره موږ سره به څه وشي ته یو پیج خپل پیج بارډر هم د دې د لارې سازولی شي ګوره څومره یو کنټرول آر مې بل هم کړ زموږ څومره ښایسته یو ښکلی پیج بارډر راغلی دا مې داسې سلیکټ کړلو شپ سره مې ته داسې آوټ سایډ ته داسې کاپي واخیستله او داسې دې طرف ته هم یوز کولی شي دا ته از ا پیج بارډر یا از ا پیج مطلب پیج بیکګراوند ته هم یوز کولی شي یعنې یو ډیزاین سازی از ا بیکګراوند هم یوز کولی شي دا چې موږ سره چې کوم دی سټار ټول هغې نه علاوه سپایرل ټول سم ټایم یوز اټ زه امید لرم چې د دې ټولز کوم کنسپټ به ستاسو یو ښکلې طریقې سره ذهن کې راغلی او بل دا چې کوم پیج بارډر دی دا موږ سره یو ښه ټول تاسو دغه شانتې څه کولی شئ هغه یوز کولی شئ مزید تاسو ویډیو لپاره موږ فالو کړئ تھینک یو سو مچ والسلام